ستا ګل زمانه وانه غستو ما چې درکو ولې دې بل زمانه وانه زه د هوا نه مخکې هلته رسېدلی یم زه د هوا نه مخکې هلته رسېدلی یم د جانان زلفو چېرته ول زمانه وانه غستې چې زه په تا مین شم ته بېرته په ما مین شې غازي صاحب چې زه په تا مین شم ته بېرته په ما مین شې چېرته دې هم داسې بدل زمانه وانه غستو زه په تا مین شم ته بېرته په ما مین شې چېرته دې هم داسې بدل زمانه وانه غستو په پنځم کال یې ما له ښه تجربه کار راکړي په پنځم کال یې ما له ښه تجربه کار راکړي د وخت حاکم چېرته یو غل زمانه وانه غستو په پنځم کال یې ما له ښه تجربه کار راکړي د وخت حاکم چېرته یو غل زمانه وانه غستو د انګرېز دا بهادري هم ټولې دنیا ولیده د انګرېز دا بهادري هم ټولې دنیا ولیده په دومره درز دروزې کابل زمانه وانه غستو د انګرېز دا بهادري هم ټولې دنیا ولیده په دومره درز دروزې کابل زمانه وانه غستو څو شعرونه نور وایم چې مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ زمان نامه به بیا په مړو کې لیکي پښتون دې خیر دی سنګر هم نه ساتي خو بس پښتو دې په پښتو کې لیکي پښتون دې خیر دی سنګر هم نه ساتي خو بس پښتو دې په پښتو کې لیکي څو شعرونه نور وایم چې څوک چې مې د ګل په شان وطن په بله واړوي څوک چې مې د ګل په شان وطن په بله واړوي خدای په پښتانه به یې سرمن په بله واړوي څوک چې مې د ګل په شان وطن په بله واړوي خدای په پښتانه به یې سرمن په بله واړوي یا د قام واکداره ته سبا ته انتظار کوه یا د قام واکداره ته سبا ته انتظار کوه دوی به په دنیا درله هم نن په بله واړوي دلته د نیستۍ مرض په هر چا لګېدلی دی دلته د نیستۍ مرض په هر چا لګېدلی دی لاندې کې چینجي وي چې څوک تن په بله واړوي څو شعرونه نور وایم چې په غم اخته یم که خلاص د غم له جنګه یم غازي صاحب په غم اخته یم که خلاص د غم له جنګه یم تا ته څه پته ده چې نن سبا زه څنګه یم په غم اخته یم که خلاص د غم له جنګه یم تا ته څه پته ده چې نن سبا زه څنګه یم ته مې په کول او په څادر پورې خندا مه کوه ته مې په کول او په څادر پورې خندا مه کوه زه به قربان په سلسل وارې ستا د لنګه یم ته مې په کول او په څادر پورې خندا مه کوه زه به قربان په سلسل وارې ستا د لنګه یم غزل وایم که ستا په ذهن کې دا کلی آباد نه و پکار که ستا په ذهن کې دا کلی آباد نه و پکار بیا به دې نه جوړو بیا یې بنیاد نه و پکار د هغه ښکلي په واده باندې تېروتی یم د هغه ښکلي په واده باندې تېروتی یم چې د کوم ښکلي په واده اعتماد نه و پکار د هغه ښکلي په واده باندې تېروتی یم چې د کوم ښکلي په واده اعتماد نه و پکار د خپل جنسي شهوت پرسته مزاج غم یې کوو د خپل جنسي شهوت پرسته مزاج غم یې کوو چا ازادي غوښته او چاته اولاد نه و پکار د زندګۍ په آخري پړاو مې سوچ کوو چې مننه د زندګۍ په آخري پړاو مې سوچ کوو چې زما او ستا په منځ کې دومره تضاد نه و پکار د زندګۍ په آخري پړاو مې سوچ کوو چې زما او ستا په منځ کې دومره تضاد نه و پکار کم دی نو هر اړخ ته شلو ګیلو خړې ښکاري کم دی نو هر اړخ ته شلو ګیلو خړې ښکاري ستا د نامې سره جلال آباد نه و پکار کم دی نو هر اړخ ته شلو ګیلو خړې ښکاري ستا د نامې سره جلال آباد نه و پکار دې دردېدلې زمانې ته د ناصح اړتیا وه دې دردېدلې زمانې ته د ناصح اړتیا وه دې بوږنېدلې زمانې له نقاد نه و پکار او د انسانیت د ښکلې شوې عقیدې په خاطر مننه جي د انسانیت له ښکلې شوې عقیدې په خاطر زما زړه غواړي چې هندو هم برباد نه و پکار
اختر شوي عقیدې په خاطر زما زړه غواړي چې هندو هم برباد نه و پکار د کسکریزم بوی له وجې هسې ځان ته وایم د کسکریزم بوی له وجې هسې ځان ته وایم د فیسبوکونو میسبوکونو ایجاد نه و پکار کسکریزم بوی له وجې هسې ځان ته وایم د فیسبوکونو میسبوکونو ایجاد نه و پکار تاجه ما ویل زما ولس دې پې عمل وکړي بس تاجه ما ویل زما ولس دې پې عمل وکړي بس ما ته زما په شاعرۍ باندې داد نه و پکار اجازات نه چې زړه ته مې یوه شړیکه بیداره پرېوته چې زړه ته مې یوه شړیکه بیداره پرېوته له سترګو مې د درد اوښکه بېواره پرېوته ساده و نابلده و د ښار خوی پکې نه و ساده و نابلده و د ښار خوی پکې نه و هغه ځکه د خلکو د مایاره پرېوته ساده و نابلده و د ښار خوی پکې نه و هغه ځکه د خلکو د مایاره پرېوته د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو یوه یوه ګورګوره دې په لاره پرېوته یوه یوه ګورګوره دې په لاره پرېوته همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د ښاره پرېوته